ارکان اسلام کم کم دی ولی مسلمانان یو کنه مولا یادول پکار دی ارکان اسلام پا دی پینزو کرا تا دو وایا اول پی جانی ارکان اسلام زمان تو تا ویلی شیش ارکان اسلام کم کم دی سلمان خوی کنه شکر دی الحمدللہ الحمدللہ دا اسلام دا سشی دی ستا وی دا اسلام سشی دی ستا وی مونگ جی اسلام اسلام کو کنه اسلام سشی دی دا قدرمونو دا پارسی بانده او طالب دی د مدرسې طالب دی ایمان مجمل لا ته وای بسم الله الرحمن الرحیم ومنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه وإقرامه تسليق بالقلب دا إيمان مفصل لا تقول ومنت بالله وملائكته وكتبه ورسوله واليوم الآخر ولقد خير شر من الله تعالى باس بعد الموت والباس بعد الموت كان دا إيمان مفصل كم يقول إيمان مفصل دا خو په دې سیزونو باندې زمونږ ایمانونه دي مونږ په ایمان راوړې دوره مې تاسان کې ایمان مو په سل کم یو دي نه درځي درا ایمان مجمل وای هغه ولا ورځي خو لړ راشه دي خد بچه تا ته یاد دي ایمان مو په سل کم یو دي نه تا تم بچه پته نشته تراشه زه راشه دا تړه دا سړی تکړه دي ایمان مفصل کم یودی بچے آمنت باللہ محمد مصطفی سب سے آخری نبی احمد مجتبی سب سے آخری نبی خاکسار لخوا سلامنا قبول او منظور کے قدرمنو راسر اولاد پسنگ کے دا معشومان دا رونا بائیگان زمون کوشش داوی چې خپل هم زده کړو او بل رور هم سناس زده کړو کی رامخ کې شروع مسلمان خوې کنه شکر دی الحمدلله الحمدلله دا اسلام د څه شی دی څه ته وای دا اسلام څه شی دی څه ته وای مونږ چې اسلام اسلام کوو کنه اسلام څه شی دی اسلام زمونږ دین دی کنه دین دی زمونگا زبردست زبردست دا اسلام چې کم زمونگ دین دی کنه چې یو کمرین دا غی سناس بنیادی دیوالی تا دی کم بنیاد دی خصوصی زنو بنیاد دی یو کلمه شوا او قرآن مجید او منزو دا چې ګورا یو کمرای یو برنده خامه خداغي بنیادی داغي دیوالی تا نه تاسو کوم بیا دی لازم نو د دې اسلام کوم بنیاد داسې سيزونه دي چې هغه د دې بنیاد دي دا قران مجید قران مجید او بل او منزو ها بل او دعوت تبلیغ دعوت تبلیغ بل او بچه تا تا پتشتی؟ ارکان اسلام پی جانی؟ آوا کم کم دی؟ درالی نهاز زبیر تا آسان کم دی بنیاد پینزه سیزونه دی چه ورطویل شی ارکان اسلام ارکان اسلام کم کم دی؟ ولی مسلمانان یو کنم ولی یادول پکار دی؟ ارکان اسلام په دې پینزو کې راته دوه وایا اول پی جانی ارکان اسلام نه پی جانی سیدا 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 دی بل رول ورزما تو ته ویلې شي ارکان اسلام کم کم دی ارکان اسلام پینزه دی پینزه دی زبردست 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 کم کم دی ارکان اسلام پینزه دی دی وای کم کم دی سوچو کا ته ویلې شروع کم کم دی وای وای قرآن دی تراشه بچه تراشه زیو دلا باورزی دلا باورزی ارکان اسلام کم کم دی زیو تا خو بس کول کې ویلې که روژه زکات
آجو كلمة كلمة كما كلمة لا إله إلا الله محمد الرسول غورا نرى دا سكار دي چه دا اسلام بنيادي پنزة سيزونا دي سو دي پنزة كم كم دي كلمة شهادت موز روزة زكاة او حج سو شو دا ارکان اسلام دي سيدا دا موږ ته په سکولونو کې نه خیار خیار دا موږ نه زده کو دا بچي یاد کوي ها دا ګوره موږ خو مسلمانان یو چې موږ ته د خپل د دین د بنیاد پته نینو لکه موږ به نور څه کو ها ایمانیات خو تاسو ته پته یې کنه دا ایمان مفصل کم یو دی ایمان مفصل دا خو په دې سیزونو باندې زمونږ ایمانونه دي مونږ په ایمان راوړی دوره مې ته آسان کړه ایمان مو په سل کم یو نه درځي دره ایمان مجمل وایه هغه یو لورځي خو لړ راشه دي بچه تا ته یاد دي ایمان مو په سل کم یو تا تم بچه پته نشته تراشه زه راشه دا تړه دا سړی تکړه دی ایمان مفصل کم ہو دی بچے آمنت باللہ آمنت باللہ و ملائکتی و کتبی و رسلی والیوم الاخر والقدر خیر و شر من اللہ تعالی والبعث بعد الموت اس درزی دلا اس طرح درزی مړه یار دا خو یادول په کار دي که نه مسلمانان زه را مخکې خوشا کنه مړه دغسې لږ را مخکې خوشا کنه ته راشه بچه ته لږ راشه ته ایمان مجمل وایه نه درځي دله ته رو لغونه کې ټایم راکه ته څه وایه ته څه وایه لکه دا زمونږ ځوانان دي دا ماشومان دي آیا دی ته په سکولونو کې ښی نه یا خی دی زده کوي نه دا څه وجه ده یار دا خو قسم نه موږ د ایمانیاتو نه هم نیو خبر یار دی ته خی په سکول کې او دی جومات له ټایم نه ورکوي او بس نن سبا موبایل راوتی دا هر څه یې ولا خراب کړي دي بس اول به ټول واړه راغله بغر به ګیم کوس خو خپلې بړستنه کې پراتې دي ګیم کوي بس پبجي فری فایر راوتی دا هر څه ولا خراب کړي دي بس دی هر څه نه هغه کړي دي بس دا هم یو پتنه ده انګریزان یو چال دی دا موبایل او دا شن وغیره دا یو سیز را ښکلی دا موږ نه راځي راشه بچه ته راشه زیا طالب او پارسی وای راشه پارسی وای نه هم د شوده نه هم د شوده اس نه هم د شوده ای نه هم د شوده ان راشه ایمان مفصل لا ته ایمان مفصل دی لنه ورځي ایمان مفصل ایمان راشه راشه زیا راشه دا قدرمنو دا پارسی باندې او طالب دی د مدرسې طالب دی او خبرې خو موږ له پارسي نه راځي خو دوره په دې پوهېږي چې ایمان مفصل ایمان مجمل دا څه شی دا قدرمنو دا پارسي باندې خو طالب دی د مدرسې طالب دی ایمان مجمل راته ووایه لکه بسم الله الرحمن الرحیم وامنت بالله كما هو باسمائه وصفاته وقبلت جميع احکامه واقرامه تسليقا بالقلب دا ایمان مفصل لاته وای ومنت بالله وملائکته وكتبه ورسوله واليوم الاخر ولقد خير شر من الله تعالى باس بعد الموت والباس بعد الموت محمد مصطفى سب سے آخری نبی احمد مجتبى سب سے آخری نبی